بسم الله الرحمن الرحیم دا موږ څه چې د هیډر پټر اوس هیډر پټر کې رسو ګورئ دا مو هیډر کې لیکلي چې فقیر انسټیټیوټ اف ساينس اینڈ انګلیش د نه بعد لوند مو لیکلي پیج نمبر مو لیکلی دا ګورئ د پیج نمبر مو کوم ځای کې سلیکټ کړل د پیج نمبر کې لوړ شه دلته پیج نمبر وای لوند غوړه بوټم کې غوړه کوم ځای نه غوړه لوند راځي چې کوم یو ته سلیکټ کوي ته هغه سلیکټ کوای شي اب کوم رچی اوس مولې څه دا سلیکټ کوم دا ګورئ دا غته د امر خستای شي دی پزي دا سلیکټ اوس بدار شي پوره پیج 1 لوند چې څومره راځي هغه پیج نمبر به موږ څه شي په دې سټایل کې راغلي پیج 2 پیج 3 لوند بل کې رم شي دا شي د پیج 3 باندې دین علاوه موږ سره بل د ډیټ اینڈ ټایم ډیټ اینڈ ټایم د ځکه زو د مثال کې مولې څه په پټر کې دارم دلته و د دم ځکه زو ډیټم راولم ځکه ډیټ دم راشي دین علاوه په پیج نمبر باندې پرونه مو خبرې کړې ډاکومنٹ انفو مطلب فایل نیم ډاکومنٹ ټایټل د ټول خبره لیکي مطلب دا غسی کې مطلب د ډاکومنٹ کوم انفو معلومات د لپټاپ او اتر شو ډایرکټ به لپټاپ نه ما ولیکل شي فایل نیم چې د موږ سره فایل نیم د ځکه وګورئ ډاکومنٹ 1 د ډایرکټ به ډاکومنٹ 1 د ځکه ولیکل شي مولې څه ده کنه د ځکه فایل چې کوم نه ماوي کنه کوم نه مې د سیو کړی ډایرکټ باندې ځکه شي کې لیکل کیږي څه ده ودلته موږ ډاکومنٹ 1 باندې سیو ده کنه اوس په کوم سیو کړی نه ډاکومنٹ 1 نه مای دا نو ټول انفو ته د ذکر راخستای شي ډایرکټ څه ده کویک پارت په انسرټ کې موږ مخته انسرټ کې روان دغه د ځکه چې کله موږ کویک پارت به تور باندې کوشش چې کویک پارت چشته دین علاوه موږ سره پکچر د پکچر تر خله دا ډېر ضروری ده مولې صاحب و زه ګورې د ځکه ما زمج د پکچر درسي دلته زه ودرې د پکچر راخله ما مولې صاحب د ځکه یو پکچر کوم پکچر د ډیسکټاپ نه راخله پکچر راخله یا د ډیسکټاپ کې پکچر دی موږ سره دا پکچر اوس سره راخله مثال کې انسرټ زایم د ځکه پکچر او څو د پکچر خو ډېر غاړ دا پټر دا وړو کوي کا دومره راو دا اوس د پکچر مروړو لګي دي طرف ته راوړم زه لګ نورو مړو کې کوم څه شمولې چې اوس د موږ کوم پکچر دا په هر صفه باندې راغلی یو مخته په نماز کې شي د فقیر انسټیټیوټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ګورې په هر هغه باندې پټر باندې مولې شي راغلی دا پکچر د کتاب چې پرینټ شي د مو پکچر اوس کله دا خړ پړ نه چې کله ته پرینټ وای مولې شي دلته پاین تر شي دلته اوس پرینټ روډ پرینټ کې چې کله مو وایو پرینټ کې د موږ ډاکومنٹ هغه وګوره هر یو کار کس کی مولا که څنګه سفر وغواړي بالکل د وینې مولې شي د ځکه سفر څنګه هغه شي ته ورته چې هغه شي پیج نمبر هم راغلی د ځکه ادینه علاوه مولې شي بیا موږ رسو پټر ته رسو پټر کې ډیزاین کې کویک ډاکومنٹ کویک هغه مو آنلاین پکچر هغه آنلاین پکچر نیټ نه ډایرکټ پکچر راخله و زه مولې سي په چی کې ویلونیم د هیډر ده کنه و زه چې پټر ته سم ډایرکټ بلوند چې سره شم پټر اوس په پټر کې د زماده کې ګو ټو هیډر ته بزوا سیدا په پټر دین علاوه پریویس مطلب نیکسٹ بل پټر ته څنګه نسوي دا پریو دا بیا څه ده کنه دا به سبوت ډیسکس کو پریویس نیکسټ څنګه اځینې علاوه موږ سره دلته رسومونه شي دلته ذکر چې ډیفرنٹ فرست پیج ډیفرنشیټ فرست پیج دا ډېر امپورټنت نمونه شي لکه اوس زه مکنه چې د فقیر انسټیټیوټ اف ساينس اینڈ انګلیش او پکچر چرغولای دا د صرف اول عکس بند راشي نور لوند کې د موږ سره چی راشي نور کې د کتابونه مار راشي مای کنټری مثال کې اوس ولې چې دا ډنګوم دي چې مای کنټری لیکم ګوره ته چې دې کې خط ولي کې ټول هغه کړی چې اوس به داسې څنګه کې چې اول پیش کې هیډر ولا د دار راشي نور ټول پیجو کې د مای کنټری نوم راشي دا ډېر ضروری ده اوس ولې چې اوس دا چډان کې موږ سره دا ډنګ کړ مثال کې دا مډان کړ کنه اوس دې کې چې مای کنټری څه دا دي کې لیټ سپوز یا کنټرول زد وایم مډانګو مې کنټرول زد مو ول لیټ سپوز مولې سه اگر وګلو کنه اوس زه ما چې په دویم اول پیش کو خدا دا کنه مولې سه زه د دویم پیش نه د شي شروع شي مای کنټری د شروع شي اوس مولې چې ته دویم پیج کې کوم څه کې پیج کې ایډیټینګ اوس مثال کې دویم پیج نه لوند چې غوړم مای کنټری غوړم کنه مطلب کتابونه ما دی د فقیر انسټیټیوټ او ما کا صرف اول پیج باندې ضروری ده صحیح ده کنه اوس دا ما انټر ول دلته ودرې ده ما د ځکه مې هیډر کې چینجز راوستو کنه اوس کله ز پوسټ وګورم جم په پوسټ کې مای کنټری لیکل شي دا څنګه کېږي اوس به دې ته پرڅ چل کوم سره کنټرول زد وایم یا کنټرول زد خپل حالات ته راغلم صحیح ده مولوی صاحب اوس د دې کې ځای مدل ته سوچ کوه دلته فقیر انسټیټیوټ مې لیکلی دا زه چې دا د دې کې وي دلته به ولیکم ډیفرنشیټ په دې کې به کلیک وکړئ ډیفرنشیټ فرست پیج کله څنګه د کلیک وکړو مو سره
صرف مغا کې بشي بس د دې کې اوس ګورئ دا د کلیک لره د مو سره مولوي صاحب دلته زه مای کنټری نوم لیکم مای کنټری صحیح ده کنه و مې لیکلو انټر مو ولو اوس ګورئ ټولو کې چې راغلی د مو سره مای کنټری راغلی زه اوس اول پیج کې ګورئ مای کنټری ټولو کې دا راغلی ده کنه زه چې اول پیج کې د مای کنټری نه راځي اول پیج کې د مو نه مارش نو ته د دې کې کلیک وکړه دنه بلر دې کې چې ولیکا فقیر انسټیټیوټ دې کې چې طریقې سره دې کلیک کوم مثال کې چې واجب الله اوس ګورئ په دې کې به واجب اوس باید کچې مونږه مخکې چې کله چینجز وستو په دې ځای کې ټولو کې به چینجز راغلي ټولو کې به تبدیلی راغلي اوس به په دې کې تبدیلی او نور کې به خپل نماوي شي مای کنټری اوس دې کې ګوره مای کنټری دا ډېر ضروري ده تاسو ډیفرنشیټ اډ اینڈ ایون پیج ډیفرنشیټ اډ اینڈ ایون پیج د څه مطلب لري مونږ سره چې د ایون او اډ پیج د مونږ سره ډیفرنشیټ شي مطلب دې کې ګوره دې کې مای کنټری دلته لیکل شوی دا مولوي صاحب او دې کې طریقه زوځه دلته دا نه کلیک لري کوم ډیفرنشیټ اډ اینڈ پیج نن درڅ مای کنټری دا کنه مولوي صاحب دې کې مای کنټری دا اوس په دې کې ودرې صحیح ده مولوي صاحب دلته چې کله ودرې د مزل ته کې ډیفرنشیټ اډ اینڈ ایون پیج ها دې کې دا ډېر ضروري مولوي صاحب دې کې زم کنه دلته څه مطلب دی ولا هغه پوسټ سر خو واجب الله غنا خو صحیح شو کنه خو راغلی دا اوس زم چې ډیفرنشیټ ایون پیج او اډ پیج د ډیفرنشیټ شي ګورې زه دې کې سټیپلر لګوم کنه دې کې مای کنټری باید موږ سره په دې سایډ باندې نشي په دې ځای کې نشي دې کې موږ سره په کوم ځای کې راشي او په بل پیج کې د کوم سایډ کې راشي په سار کې راشي څه کنه لکه اوس ګورې دا پیج ده کنه کمپیوټر اوس دې کې پرنٹ شوی دا دې کې مای کنټری نوم دې پیج له په دې سایډ باندې وي چې د بل سایډ ولا راړي باید موږ سره په شرط دې پیج له په سار باندې وي لکه یو دې د بل پیج له په دې کې او دې پیج له په دې کې اوس به څنګه طریقه کوي دې کې اوس ګورې اوس د پیج له په دې کې ده کنه ای بل پیج له زه دې کې لیکم دا زړنګ و مثال کې دا زړنګ کم زه به ویم چې د بل پیج له موږ سره کوم ځای کې راشي موږ سره لګي دې سایډ ته راشي سپیس نه بیوري او سپیس نه ورل کې بل ځای کې ډایرکټ هوم ته څه بس دا څه چل کوم سره مولای شي دا ځکه لیکل وکا دلته ولیکه چې مای کنټری ودې لیکل مولای شي څه شو کنه او چې کله مای کنټری د ولیکله دلته راغلم اوس مای کنټری دلته وو درې کې هوم مینو ته بلور شي هوم مینو ته چې کله لوړې دا به وایي موږ سره سره ته بلور شي اوس مولای شي دې سره ته چورا سي د موږ سره ټول دې سره ته لوړ شي اوس به څه کېږي موږ سره اوس دې کې ګوره زه ما چې دا هغه خپل سره ته وړم زه چې خپل سره ته ضرور شي اوس به ته دې کې ډیزاین مینو ته لوړ شي ډیزاین مینو کې په دې کې کلیک وکړي دې کې کلیک وکړو کنه اوس ګورای دې کې دې کې چې کله کلیک وکړو دی ولا په دا سایډ باندې راغلی ده کنه یا کنټرول زد دې کې کلیک نه کوو ټیکنالوژي دلته زه هیډر پټر بیا جوړوم د دې کې ګوره هیډر کې دا راو درې د مولوي سي دې کې واجب الله افغان صحیح ده په وال پیج کې دې کې زره سم مای کنټری دا صحیح ده زنج دې دویم ولا پیج د موږ سره چیرته راشي دې طرف ته راشي د دې کې موږ سره ډیفرنشیټ اډ ان ایون پیج وایي صحیح ده مولوي صاحب اوس دې کې کوم لیکل کې د دې کې لیکل وکړه دلته لیکل وکړه دې کوم شی ولیکا مای کنټری صحیح ده مای کنټری د چولې کلو موږ سره دا هوم ته لوړ شه هوم کې د کوم سره ته کوم سره دې سره اوس دی یو د دې کې سوچ کوم دی په دې کې ا دې په چا دی ول دې کې د ډېر امپورټنت نه مونږ ته کتابونو کې ټولو کې دا غل کې اوس را دې کې ته مو چې پروند روخل کنه اګین د طریقه کړی و کني هیډر دا څه شای دا کنه یو کې چې ولې کلو ټولو کې بغا شي ترڅ لکه دې کې د مای کنټ دې کې ولې کله کنه په ټولو پیجو کې به دا شي اوس هغه کوېشن د پیدا کیږي دا په کتابو کې به څه طریقه کړی چې یو دلته راوستل یو دلته راوستل آی مو سره چرته طریقه کړی د دلته یته دې کې وړه کنه مولای صاحب چې ته په یو پیج باندې ولې کې نوٹ فور سیل ولې کې مونږ لکه ګورې دځ کې ولې کې نوٹ فور سیل لکه زیم کنه چې دځ کې دځ کې اوس ز ډیزاین مینیو ته سم ایون پیج د لري کوم صحیح شو مولای صاحب اوس مولای صاحب دځ کې ګورې دلته شی لیکل شوی دی دا باندې اوس مولای صاحب دځ کې ګورې مای کنټری لیکل شوی دی کنه اوس مای کنټری ټوله په یو سایډ باندې صحیح ده کنه اوس زما چې په دا جوف پیجو باندې لکه دوا څلورو باندې دا ټکی راشي نوٹ فور سیل لکه زه په هر پیج نه غواړم نوٹ فور سیل د با ټکی نه صرف کوم ټکی نه راشي دویم باندې یا په وال باندې دریم باندې په دې باندې راشي نو زه کې څه چولې کوم مثال کې دلته مختره سم لګ دې باندې لیکم نوٹ فور سیل اوس دا چولې کوم مولای صاحب دا چې مولای دا اوس په هر یو پیج باندې راځي ګوره مسله هر یو پیج باندې راځي کنه نو د دې کې به چې نه کار اخلي ډیفرنشیټ ایون اینڈ